ما بدي بوختنو كده خبر انه بكري دير ان غم دل زياتي مصيبت دل ديري ان اوتي كسر ملاو شي خپي حتى يو سړي وري د مخ نه پته لګي چې خپه ضرور سي چله خير خو دي يره بس لبن گواريد سي بيمار ديو دي سي ها بيمار دي او دا بس کی یو کدی وړش نو دا به تاسو کې ستاسو رو پیسې نشته خو او دا کته ته به د کور پاتې شي او دا کته اینه غریب هغه می سپر ډیر کو او سوچ کو دی ته ان ته په خپل د مسل راو بس چې غوره عمل د الله چې وخت هغه درې چې مسلمان سره ته خوشحالي ور دننه کی او چې د مسلمان سره ته خفګان ور دننه کی او غم پیرا ویلي خیر سړی سره ملاو شوی غم کې دی لکه ولي یره کمپنی کې دا مسله را ته جوړه شو او بس کپیل دا وي دا خو ختمه نتو بکیلی کی سکی او دا بس ختم او دا خو حالات دیسی دی او دا خو دیسی دی او دا خو دیسی مردر سڑی توب خبری چی دا دا آگا سڑی کار دی چا گا دا مورو ات سڑی توب نا خیلی سڑی دی دیر ادب سڑی دی مسلمان دی ولیدو هیس وستی نرسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان من خوشحالی را وسته صدقه ده لازم نرسی تا با پیسی لگه او یریگه با پیسو لگه ولو یو صدقه دام ده مسلمان دی ولیدو غریب ده غم کی ده یه را ما تا دا مسلم مرا زوان سڑی تا دا خبری که ولو دا وزگور اللہ به حل کی او تا نیکمل سڑی خسڑی گورتا پورو دا خبگان مزنه که من د سره یو د الله نه بعد ملګری د سره دی خپلوان د سره دی په پلانی باندې دې سم سره راغلی والله ولا حل کړه الته د مس سره راغلی والله ولا حل کړه الله ستاسو رب دې هر ځکه به دې مرست داسې مسلمان بده خوشحالي راولا ته الټه بغم کې